شیدې خو ټولو د مور خوړلې دي، مګر په ګټو باندې بیا نن خبر سئ. د مور شیدې څه ګټې لري مور او ماشوم دواړو ته؟ مور څه وخت ماشوم ته شیدې ورکولی سي او څه وخت بیا مور ماشوم ته شیدې نسي ورکولی. د مور په شیدو کې کوم مواد موجود دي چې د ماشوم لپاره ګټه لري او د مور شیدې ماشوم د کومو ناروغیو څخه ساتي. پر دې ټولو به په لاندې ډول سره خبرې وکړو. اوله پر دې خبرې وکړو چې د مور شیدې د ماشوم لپاره کومې ګټې لري. لومړی ماشوم د میکروبو څخه ساتي. د میکروبو ضد مواد یا انټي باډیانې پکښې موجودې دي. په زیاته اندازه باندې ویټامین سي او اوسپنه پکښې موجوده ده. د مور او ماشوم ترمنځ مینه او محبت زیاتوي. د حرارت په مناسب اندازه کې شتون لري. د بکتریاوو د تکثر او زیاتوالي مخه نیسي. ماشوم د غوړ د ناروغیو، د سینه بغل څخه او د اعصابو د پردو د ناروغیو څخه ساتي. دا هغه ټولې ګټې دي چې د مور د شیدو څخه ماشوم ته رسیږي. دوهم به پر دې باندې خبرې وکړو که چیرې یوه مور خپل ماشوم ته شیدې ورکوي مور ته کومې ګټې رسیږي. ارزانه دي نسبت د بازار شیدو ته. د مور په وجود کې د اکسیتوسین په نوم سره مواد افرازیږي چې د رحم حرکات زیاتوي او د نفاس دورې د خونریزي مخه نیسي. که چیرې مور په کافي او سم شکل ماشوم ته شیدې ورکړي او مور په خپله د غذایي موادو په کمښت یا سوء تغذیې باندې نه وي اخته، نو تر 4 میاشتو پورې مور حمل نه اخلي چې د حمل په مخنیوي کې هم کومک کوي. او بل ماشوم ته د شیدو ورکولو بله ګټه دا ده چې په مور کې د سینو د سرطان واقعیت راکموي. هر وخت د لاسرسي وړ د نسبت د غوا او پوډري شیدو ته د تیارولو لپاره وخت ضرورت نه لري، مګر پوډري شیدې باید اول تیارې کړي بیا ماشوم ته ورکړي. اوس پر دې باندې خبرې وکړو چې د مور شیدې ماشوم د کومو ناروغیو څخه ساتي. مطلب یو مور د خپل ماشوم ته شیدې ورکوي، د شیدو په برکت ماشوم د کومو ناروغیو څخه ساتل کیږي. اول ماشوم د اسهالات څخه ساتل کیږي، د غوږ د التهابي ناروغیو څخه ساتل کیږي، د بولي لارو د نتانات څخه ساتل کیږي، د الرجي څخه ساتل کیږي، د ماشومتوب د سرطانو څخه ساتل کیږي، د چاغوالي، شکرې او د ماشومتوب د مړینې څخه د مور د شیدو په برکت باندې ماشوم ساتل کیږي. نو لازمه دا ده چې هره مور باید خپل ماشوم ته شیدې ورکړي او هر پلار باید د هغه پیسې چې سبا د ماشوم پر نسخو او دواو ورکوي په هغه پیسو د خپلې مېرمنې ته میوې، سبزیجات او نور قوي خوراکي مواد واخلي تر څو مور قوتمنده واوسي او خپل ماشوم ته په کافي او د ښه کیفیت لرونکي شیدې ورکړي.